در پسویسلی نامه سلامونه ستړي مڅ تاسو شال تلویزون څخه د لومړي خبرونو لیدونکو سم قربانه مزلیفا کاکړ د فلسطین رسنیو د راپور لمخې د غزې په ختیځ کې پر یو ښوونځی چې اوس پکې د فلسطین کډوالو د پناه یو مرکز دی د اسرایلو په هوایي برید کې تر څلو ډیر کسان وژل شوي او لسګونه نور ټپیان شوي دي د دغه راپورټونو لمخې درې توغندۍ هغه وخت په ښوونځي ولګېدې چې فلسطین مهاجر د غزې ښار د تدبین په ښوونځي کښې د سهار د لمونځ ادا کولو په حال کې وه په آلمان کې د جولای په میاشت کې خپاره شوي ارقام د پناه غوښتونکو غوښتنلیکونو کمښت څرګندوي د آلمان د کورنۍ چارو وزیر وایي دغه وضعیت د پولو د کنټرول په پایله کې رامنځته شوی دی تر سوریایي وګړو وروسته په آلمان کې د پناه غوښتونکو تر ټولو لویه ډله افغان وګړي جوړوي سږ کال د پناه غوښتونکو تر ټولو لویه ډله د سوریې کډوال دي ورپسې افغانستان ترکیې او عراق کډوال دي برازیلي چارواکو ویلي په ساو پاولو ښار کې د یوه مسافر وړونکي الوتکې د ولیدو په پیښه کې ټوله 22 کسان وژل شوي دي د رویټرز خبري اژانس د راپور له مخې دغه الوتکه چې د برازیل د پارو انا ایالت له کاسویل څخه د ساو پاولو د مرکز نړیوال هوایي ډګر پر لور روانه وه له ساو پاولو څخه شاوخوا 80 کیلومتره لیرې د وینډیو په ښار کې نسکوره شوه د الوتکې د لویدو په علت په اړه نور معلومات نه دي خپاره شوي د کابل یو شمېر اوسېدونکو د څښاک د پاکو اوبو له کمښته شکایت لري دوی وایي چې کور ته د اوبو په نل لیکو کې میاشت کې یو ځل اوبه راځي کابل ښاریان وایي نشي کولی چې په بیه اوبه واخلي نو اړ دي چې له اوبو د خپلو اړتیاو پوره کولو لپاره له لرې ځایه اوبه راوړي د اوبو د کمښت ستونزه په کابل کښې د اوسېدونکو ژوند له سختو مشکلاتو سره مخ کړی د کابل ګڼ شمېر اوسېدونکي له سرپرست حکومته غواړي چې د دوی ستونزو ته رسېدنه وکړي نن په ځینو ولایتونو کې ماشومان ته د کوزن یا پولیو ضد واکسین ورکولو کمپاین پیلیږي له پولیو د خلاصون د افغانستان بنسټ پرون په خپل ټویټر پاڼه د دې خبرې ترڅنګ له ټولو کورنۍ غوښتي چې له کوزن ناروغۍ څخه د افغانستان په خلاصولو کې ونډه واخلي د روغتیا د نړیوال سازمان په وروستیو کې ویلي چې په افغانستان کې د روان میلادي کال له پیله د پولیو 9 مثبتې پیښې ثبت شوي دي د امریکا متحده ایالات اوکراین سره د 125 میلیونو ډالر اضافي پوځي مرسته تصویب کړه د امریکا متحده ایالاتونو د روسیې پر وړاندې په جګړه کې د اوکراین یو له مهمو پوځي ملاتړ څخه دی او د 2022 کال په فبروري کې د روسیې له برید راهیسې دغه هیواد له اوکراین سره تر 55 میلیارډ ډالرو زیاته مرسته کړې ده د امریکا ولسمشر جو بایدن پریکړه کړې چې پر سعودي عربستان د امریکا د یرغلیزو وسلو پر خرڅولو بندیز ختم کړي د امریکا ولسمشر جو بایدن 3 کاله مخکې په سپینه مانۍ کې د واک تر اخیستلو لږ وروسته پریکړه وکړه چې له امریکا څخه پر سعودي عربستان د یرغلیزو وسلو پلورل بند کړي په دې اړه رویټرز خبري اژانس د امریکا د کانګرس د یو چارواکي په حواله راپور ورکړی چې د بایدن د ادارې پر روانه اونۍ کې وکیلانو ته خبرداري ورکړی چې پر سعودي عربستان د یرغلیزو وسلو د خرڅولو بندیز لري کوي دغه امریکایي چارواکي په وینا سعودي عربستان ته د یرغلیزو وسلو پلورل به شایي راتلونکې اونۍ کې بیا پیل شي یو ورځ وروسته له هغې چې د امریکا مصر او قطر مشرانو یو طرحه وړاندې کړه چې له مخې د پنجشنبې په ورځ په غزه کې د اوربند د خبرو د بیا پیل غوښتنه وشوه متحده عربي امارات او سعودي عربستان هم له دغه پلان څخه خپل ملاتړ اعلان کړ د سعودي عربستان او د اماراتو د بهرنیو چارو وزارت د جمعې په ورځ په یو بیان کې ټینګار وکړ چې ابوظبي هم د قطر امیر شیخ تمیم بن حمد ال ثاني د مصر ولسمشر عبدالفتاح سیسی او د متحده ایالاتو ولسمشر جو بایدن سره یو ځای کیږي متحده عربي اماراتو هم د غزې په جګړه کې له ښکېلو خواوو غوښتي چې د پنجشنبې په ورځ د اگست په 21مه د خبرو اترو د سمدستي بیا پیل او د غزې د خلکو د کړاوونو د پای ته رسېدلو په موخه په غونډه کې د ګډون غوښتنه وکړي درنو لیدونکو دا هم د نن ورځې لاند خبرونه له ملتیا مو مننه تر بیا ښې چارې